بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد قال علي عليه ألاف تحية وسنة ليست تصلح الرعية إلا بصلاح الولاة ولا تصلح الولاة إلا باستقامة الرعية ديرو قدر منو مشرانو ود انجمن سیکٹری عنایت حسین او ود غټول ملګرو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ټولنا اول چونکه مسجد حواله سره ټول خپل خیالات او اظهار وکړو زبد معصوم یو کول تاسو خدمات کې عرض کوم معصومین د ارشاد کوي څنګه چیرې ایو قام باندې خدای طرف نه عذاب نزلیږي هغه کسان به محفوظ وي چې چا مسجد جوړولې کې حصہ واخیسته کسان دا یو مرکزی مسجد دی دا د قوم ضرورت دی دا د قوم زینت دی دا د قوم آبرو دی انشاءالله هر یو کس داسې حصہ ورکې واخلو چې دی مقام شایانشان د الله رب العزت دغه عظیم کور تعمیر بهتريني طریقې سره وشي او اصلا بل چوتم ضرورتا پیخ نشي ز خپل طرف په بدا عرض وکم چې مونانا کسان روغتی دي دفتر ته چې هغوی سره مو مزدا مسجد حواله سره میټینګ وکړو چې مسجد حواله سره انشاءالله بهترین یو پروګرام وچلوو چې انشاءالله ښار هغه چنده وشي مسجد پر بھرپور کار ورکې وشي دوستانو دینه علاوه منشیاتو حواله سره زه ډېر اختصار سره ټایم نه خلم چونکه خبرې مشرانو وکې تجربه کارو کسانو وکې منشیاتو حواله سره به زه دوره عرض وکړم کسا دخمان موت و خرابی یوارم آغا دخمان و تا آغا مقابلی که موت و بزرگون و شهدا ویر برو خود کم کور نشهید ده آغا نن سترگی چشه دی آس کی دی ایتول کام سترگی وربان دی چشه دی آس کی دی آغا دخنسا ما مقابلہ وگا آغا که موینا تالگا خو ایچو کان وربان دی خفانا ری ایتول وربان دی چه گئی فاخر گئی ایم اخبال کورنا اتو شهدا دی نه نه ورنه فخر کوم بیایا ور باندې کوم بیایا کوم د خاورې ته ضرورت وی اټول وړ بچی اتنه قربان خو کسان نو ما بخله دې اخ د خننا داغه د خمان به مراتب څه شاید خبيستر دی څنګه ما او تو جوان منشيات سخر پي بلکې ارزو نه روړي خو تقسیمې دې انده ما او تو والا که ارزو نه چوکروړي که تقسیمې ده انده ما او تو والا څه د کوم ما او تو والا بازار کې تقسیمې یو وټ کوم کسانی دي وټ کوم اړې دي کسان دمو په خدای دې د د دخقام اغ د اشیانو نه زیات دخمان دي یعنی دې کې زه دا نه یم زه جذبتي خبرې کوم دا یو حقیقت دی د ما او تو عزت خرابې اغه ځکه چې شهدا ویر کړی دی هغه سم عزت جوړ شوی بیایا ویر کو خدای مو ته از دا قسم په خدای د اشیانو نه زیات بدتر دی څنګه مو ته جوان ته نشا ویر کی قومي ستا باندې کلو ستا باندې څنګه مو ته جوان خرپئی و ته ودرګو څه دې ډانډې ضرورت وی ډانډا اور پس رو خپل کلی کې خو دغه نه مخ کې ویلی ما دی دلتا با ناستا وی مقام کمیٹه رغلی دی دلتا ناستی مشران مرغلی دی برانزایو البته زه صرف دیگا و الالتا ویل شویدی زوز به حیثیت تحریک حسینی هم این ایاد سین آقا سر میٹنگو نما شویدی دی حوالی سا انشاءاللہ چه برپور قدم بخلو خدا دانا زد کم دا بزارو گی دی اغی کی خرسی پکوار داری چه کمی آڈی دی چه کم مین سپلایر دی اغی تا گتاو خورو څو قوم یو د نشو خوراوای او شبیا د ډیر کمزور ہے قوم دی زدی حواله سب نور هغه نه کوم څوربري قومي مسائل دي دوستانو ایمو برادر فهیم بھائی دی زمن کې نقل هم ذکر وو ډوډۍ راخه خبره نقل یو لعنت دی خو زده دسی ہے نقل په عقل سره په کور دی باند کو عقل مند طریقہ ہے دارے چې موږ سره ګورنمنت سکولونه دي موږ سره پبلک سکولونه دي په کور داري هغه خپل سکولو کې دورا خوره وکی تاسو نن بچی ته نه کل ضرورت پېښ نشي
سلام بچی ته ناکل ضرورت پېښ نشي کای وو سکول کې مثلا ایو کالج کې لکه سوره پرې مو پښتنه کړی دی هغه کې مثلا کورس نه ختميږي هغه کې کورس نه ختميږي ز سکول والا پرنسپلونو نه ګورنمنت کالجو نه ز پښتنه کوم ز کله ته بچی ته کورس نه ختم کای هغه به چی کای دارته وای ها یو خو بس بیا ټیک دې کورس منره خاتم کړی ساره ایم کې البته زه ناکل غن کوم ناکل یو لعنت ته دد معاشره تبه باعث ته خو هغه طرح به کور دي څه شي کو رخاتم کو هغه طرح به رخاتم کو دای مخبل یو رائے دین علامه سره قومي خبرې دي چاهي هغه گیدو دي چاهي هغه بلشکین دي کون جلی جری سوره دي دی اور اسه ایتانه زه صرف انیات سنغه ته خبره کوم انیات سنغه زه به عنوان صدر تحریک حسینی سیو ذمہ دار تب عنوان سیکٹری و سرائی تو انجمن و سرائی قصور کبینا دے کا حکومت م دغو ټولو مسائلو امپلیمنٹیشن ته مجبور نہ کړو یو مخبل تانے اور باندې ونه شلوالے ما تو د قوم ته جواب دے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ